دا مینا چې ورو ورو له انتها نه مخکې ځي. واه دا مینا، دا مینا چې ورو ورو له انتها نه مخکې ځي، یو ښکلی مې په زړه کې د درزا نه مخکې ځي. واه ډېر خواني شعرونه دي چې دا مینا چې ورو ورو له انتها نه مخکې ځي، یو ښکلی مې په زړه کې د درزا نه مخکې ځي. ډېر ښه. دنیا یې تماشا کوي او دنیا ورسره لاړل. دنیا یې تماشا کوي، دنیا ورسره لاړل. ډېر خلک په دنیا کې د دنیا نه مخکې دنیا یې تماشا کوي، دنیا ورسره لاړل. ډېر خلک په دنیا کې د دنیا نه مخکې ځي، او څه خلک له خانانو بغاوت کوي لګیا دي. لکه غلام شاه جسنګ څه خلک له خانانو بغاوت کوي لګیا دي، څه خلک په سجده کې د مولا نه مخکې له خانانو بغاوت کوي لګیا دي، څه خلک په سجده کې د مولا نه مخکې ځي. درې څلور شعره نور هم دي چې په زړه کې مې سندره او که غزل دی. چې په زړه کې مې سندره که غزل دی، ټول وجود مې وسړي که د څه چل دی. ډېر ښه، ډېر ښه، ډېر ښه. دغه شعر پکې دی، بخښنه تاسو یې وانړوئ، خو عموماً تصور دی چې تصویر دی چې په پښتون هم باور مه کوه بدل دی. په پښتون هم باور مه کوه بدل دی، که غل نه دی نو د غلو سره خو مل دی. ډېر ښه، ډېر ښه، حقیقت دی. ما او تا پکې د خدای دپاره وژني، او تا پکې د خدای دپاره وژني. د ګلونو پېښور دی که کابل دی، د وطن ناوې زما او د رقیب څه دي. نوید صاحب ته دې دا شعر ډالۍ. وطن ناوې زما او د رقیب څه دي، زموږ جنګ خو ستا په قط ستا په اوربل دی. ډېر ښه. او اوسنۍ مینه په مینه حساب نه ده. اوسنۍ مینه په مینه حساب نه ده، نننۍ مین که غل نه دی درغل دی. اوسنۍ مینه په مینه حساب نه ده، نننۍ مین که غل نه دی درغل دی. او د دې خوار ولس پښتو ته ورکه شوې، د دې خوار ولس پښتو ته ورکه شوې، دا چې ورک پسې د دې خاورې اتل دی. ډېر ښه اتل صاحب، ډېر ښه. څلور شعره به درته نور ویم یاد شو. زړه پې ښه کې چې ستا له ښایست ستا له رخساره نه ځي، ستا له ښایست ستا له رخساره نه ځي، سپرلي زما د غزلزاره نه ځي. یارانو داسې یو به لویه رو، یارانو داسې یو به لویه رو. نوید صاحب څوک د چا سره په لاره نه ځي. او موږ د خپل کار له خونده نه خبروي، موږ د خپل کر له خونده نه خبروي. زموږ سیندونه په قلاره نه ځي. پښتو پخوا هم د باچا سره وه، پښتو به اوس هم له درباره نه ځي. پښتو پخوا هم د باچا سره وه، پښتو به اوس هم له درباره نه ځي. موږ ته دې څوک د مینې لار سمه کړي، موږ ته دې څوک د مینې لار سمه کړي. زموږ سره دې بیا ترداره نه ځي. څوک د مینې لار سمه کړي، زموږ سره دې بیا ترداره نه ځي. درې څلور شعره به د نور ویم په دغې ډخه کې. نوید صاحب ته ډالۍ کوم. نوید صاحب مننه. نه د شعر دغه ما زده کړی دی، د دې په ناستې کې هم ډېر څه اغوستي دي. کور ودان د پېښور څو شعرونه دي، به ورته ډالۍ کړم. مننه. د مینې د سندرو کورو خانو پېښور، د مینې د سندرو کورو، د سندرو کورو خانو پېښور. یو وخت و بلا ښکلی و بلا ځوانو پېښور. دا تا سره په څه خبره داسې غرغنډه شو؟ دا تا سره په څه خبره داسې غرغنډه شو؟ دا ما سره په څه خبره ورانو پېښور. ډېر ښه. او بودیو شوی یو ګل پکې مین چاله ورنکو، بودیو شوی یو ګل پکې مین چاله ورنکو، مودیو شوی ارمان دی او ارمانو پېښور. ډېر ښه. بودیو شوی یو ګل پکې مین چاله ورنکو، بودیو شوی ارمان دی او ارمانو پېښور. دا د خوست هغه ارمان یادی لګه. بسم الله ارمان، هغه ته سلام کورې ودان. او بل شعر پکې دی چې څه خلک داسې وایي چې ګاندي د اشنغرو،
سخلق داسی وای سخلق داسی وای چې ګاندی دا شنغرو سخلق داسی وای هندستانو په خبر وا وا سخلق داسی وای سینت دې ډالې چې ګاندی دا شنغرو سخلق داسی وای هندستانو په خبر او شیر په کدام دې چې اتلو اتلو سند او هند او پرتخاري بدل نو اویت سه اتلو سند او هند او پرتخاري بدل نو بابا امیر کروڑو پالا